الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پوريز موساوسو مسئلة رشد لوا رسول الله صلى الله عليه وسلم سرد دوزر مجاهدينو عمرة القضاء لراغي عمرة القضاء عمرة القضية عمرة القصاص عمرة الصلح مختلف نمونه باندې دی. دا زوړ درسو چې شپیتو خانم ځان سره روان کړه او هغه به نجی اسلمي له ورکړل چې دا د مکی په طرف باندې روان کړه. زه منځ منځ کې دا اطلاع رسول الله لړه ورسېده چې دشمن کمین نیولی دی. ابو قتاده او بعضی نور مجاهدین په هغه طرف باندې ور تشکیل کړه، خپله محمد رسول الله احرام مو تړ او تلبیه م شروع کړه. کله چې غزر ور ورسېده چې کوم ځای د خلکو لایت کړی شوی و، په هغه ځای کې دشمن موجود نه و، هغوی به له هغې نه احرام وکړو. بیا کله چې انسان د خپل میقات نه واوړي احرام یې تړلی نه وي، نو بعضې علماو لیکلي چې دا سړی ګنهګار دی او بعضو لیکلي چې په ده باندې دم لازم دی. دیجا پورې دې ملګرو نیت نه وکړه، نو اوس یې نیت وکړي. ابو قتاده صاحب ویلې زه خو اوس احرام نه تړم، هسې نه دشمن چېرته کمین نیولی نه. په دې منځ منځ کې د وحشي حمرو خوری و قافله تېرېده. ابو قتاده صاحب داسې غفلت په حالت کې واقع و توجه ورده نه وه. دې ملګرو خپل مابین کې داسې خندا وکړه چې د هغه توجه شو، نو دې ټولو هغې طرف کتل، ځکه رهنمایي نشو کولی چې لکه دا قافله دلته لاندې گئی یو ښکار دی. په اسمان بجې سور شو خواهی کې دا خره ووژله او بیا راوړله. ملګري ویلې چې موږ خو د احرام په حالت کې و، دا شی موږ له حلال کې حرام. ابو قتاده صاحب راغی د رسول الله پوښتنه کوله چې دغه موږ ته پوښ وکړو چې د دې شی استعمال څنګه دی. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بارک خلکو اطلاع ورکړه چې پلانی علاقه کې دا قیلوله تیری چې هلته ورغی، وی ویلې موږ داسي ښکار کړی دی چې دا موږ له حلال دی که حرام. د الله نبی وی بالکل حلال دی که تاسو سره ځي مال راکړي جزې مې استعمال کړ. دین وروسته بیا هغه احرام وتړلو، دی ملګرو مو تړلو، تلبیه شروع کړه او دا یو اوږې هم راویسته، پهلوانی شروع کړه. و ګردشلې پرې درې ګردشونو کې د مکه مشرکانو دا خبره د ځوانانو لکړې وه چې دا د مدینې د تبو کمزوري کړې دي او خپل هغوی د مکې نه بار شو چې زموږ د نظر په محمد رسول الله باندې پرې نیوځي. ډېر عنادین وه. رسول الله ملګرو له ویل چې لکه پهلواني ښکاره کوي، بیا وویل رحم الله الله دې رحم وکړي په حق انسان باندې چې د کافر په مقابل کې خپل زور ښکاره کوي. دین وروسته رسول الله تواب کوه ملګري دې ګرچاپېره تا وه تورې ورسره وې نږدې او عبد الله ابن رواحه څخه شیرونه ویلې. دې شیرونو حاصل دا و چې خلو بنی الكفار عن سبيله، خلو وكل الخير في رسوله. ان کافر زمانه ویلاره محمد رسول الله اخلاص کوي او ټول خیر په همدې کې دی. موږ دغه خبره باندې ایمان او تصدیق لرو. شهیدان چې وې دا ژوند دي اوس موږ الله رزق ورکړي. عمر شه پیتره سو کوشش داشت سگه دا خود ذکر زینه دی، ذکر زینه دا خود شیرون زینه دی او بل تر محمد رسول الله مخ کی او تو خود دشمن منگل را پرای کوشش داو که دشمن پارم منش. رسول الله ویلی عمر شه بلوی، یا عمر دا شیرون به دشمن منده شی اثر کی لکر مرمی بل کوش دا غش پی لگی او ترغیب ذکر امر ذکر لمر کړو. د صفا مروه ما بینه گردشونه وکړو به درکاته مونږ کې به مروه کې اغا حدایا زب حکړه دې په دې مناسبت باندې خښ دی. کچیر ته دشمن به منګ منه کین نو منګ به خپل حدایا په دې ځای کې الله له زب هکو. ډېر وخت مسله به وشو. پنځمه طریقه به دا و چې رسول الله په غیزه کې درې ورځې پاتې شو. بلال سه بزنونه کول به دشمنانو بد لګېدل او رسول الله به جمع ورکول. اخر چې وخت پوره شو نو ملګرو ویلې دشمنانو علي شه بلچې صاحب لدی و چې دې شنه نورزي د الله نبی ورکه زه پاتې شو ولې څه چل به وشي وینه زیبه وې د میمونی سره اراده را وادل لرم ډوډې به کوم تاسو مټوس بده کې نه وې سره ډوډې نه زموږ ضرورت نشه. زه تشکیل ورکو. نبی کریم علیه السلام سره د ملګرو سره روان شو.
خود دینه مخی جعفر شه بلیګلو میمونی له شداد عباس شه کینه و ودا مال هوکا هغه وز ما وقتول دغه سره دی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو غلام لرو ابو رافعه ودا میمونه بس شرف العقل لرو ولا غیزه کې بوادو بنا اور باندې به وکم او دا ډیر نشیم تیزی جو پم دیزه کې عقدم شه او پندزه کې واده مو شو دیزه کې دا زنانه نه جوړ شه او پم دیزه کې وفاتم شو دیزه کې دفنم دار سرک په دی خوا باندې یو ځای دی. چکر رسول الله روانې دوه حمزه شه بلور وا او دا اوازونه وکړه چې عمي يا عمي علي شه بلوا خسن علي شه بل زیوړم او جعفر شه بل زیوړم او زید شه بل زیوړم زید شه بل تو زمو سيد او مولاي علي شه بل ویل ته شي مال لك سن چې هارون موسی لري او ارش جعفر دی وزما اخلاق سره مشابه دي او سره اخلاق زما سره دیو بل سره ناشکر یو بل لور تري دا رسول الله کا کا او دل ویزه کدا جلی ور کوي چې د دې زنانې د ماشومې ترور اېده په نکاح غلا اغلی به ورس وارلا خالص ابن ابي جګړې دعاګان وکړي کدا شر د اسلام راوړي نو مخکې بشي لټولنه سعید ابن ابان ورته خط لري کوي رسول الله خوستا بار کې ډېر ترغیب درکې او مینه محبت لري شراش. عمرو بن العاص هغه لاړو د نجاشي پاشا خواله انت عمرو ابن اميه الزمري لاړو مقصد د عمرو بن العاص دا خبر او جزبه ده او وجنه مسما بنو مش اغه ویل ویل چې راکدا سره موږ لرا کوم به او وجنو ویشي په بوکس باندې پدې پوزول ده پوزه ور باندې ماته کړه دا ګورې باش پهلوانو من دحات العرب ویدا د دې شری استاد لري چې دا خپل جبريل رضی الله کسین چې موسی علی السلام خواله راتلو دا په تاسو باندې غالیبيږي د دې پسړه کې نورم در رسول الله وقار پرې وته لاړ او غیزه کې د خپل کړه بستر او غیر راتړله خالص یې ورته شرط روان دی اراده مې دا چې لاړ شمه ایمان راوړم زمزم عثمان بن طلحه ویل زمزم رسول الله ویل د مکی جګرونه تاسو له حدیث شول د بنی قزعه قبرین څخه خلک راغله اسلام کې داخل شول به 200 مجاهدین د عمرو بن العاص په قیادت کې ولېګل کافرانو چې کله زیتون درسه ورته نور راولېګل ابو عبیده بن جراح عمر شه ابو بکر شه مبکیو هغه راته منزل لرله لیکن عمرو بن العاص نه مخې کې ګم وسو احتلام په حالت کې غسل وکي بده او دسي وکي چرندم استنجا تیمومي والو منزل مخلش ملګری ویل یا رسول الله وې دې شړک موږ په جنابت کې مونږ نه راکړي دي ویلکه عمرو دا ولي په قران کې الله فرمایي چې لا تقتلوا انفسكم زنه مو وشني او زنه نه وشني په فتوح کې نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله وخاندل اېدنه معلومه شو چې خني دا نو او دس کولې شي به تیموم وکا امیر دا یو ځای شي هغه جمعم کوي اطاعت رسول الله باندې ملګرو کې ثابت او د نور ملګرو نه کوم غوښتل دره توکل منافات نری دا خو زور شبکو د فتح مکه نه مخکې چې هغه پاتم کله هجرت باندې شوې دوه پر رمضان کې یو بلا معرکه شوې ده چې هغه ویلې شي معرکه موتا سریه تو موتا یا غزوه تو موتا معرکه او سریه ورته بدی مناسبت باندې ویل کیږي چې محمد رسول الله پکې نه وو او دا ډیره یو شاندار او خطرناک جګړه د مسلمانانو د دشمن مابین کې راغلی دا تاریخي واقعه ده چې موږ تاسو به ډیره فائدې دي. اول دا چې دا موتا ویل شي سره کوم ځای کې دا قرار لري اهل علم فرمایي یو موتا د یو قریه ده د شام د علاقې بل قال نجديده چې د دې د قصف مابین کې و مرحله یا دوه مرحله مسافره تقریبا دوه ورځې مزل موتا علاقه او جبري کې دا جګړه ده او رسول الله دومره زیات پوجین دي کې لګلی وو تقریبا 3000 مجاهدین لګلی وو چې واسه په فتح مکه کې 10000 وو او هنین کې تقریبا 2000 مجاهدین دومره زیات مجاهدین شرط لګلی نه وو. سبب د مارکیو د جګړې سو د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو استاد او حارث ابن عمر الازدی رسول الله غلا خط ورکی چې دا خط ځان سره والا د بصرا والی له ویسه شهر دمشق او د شام په علاقه کې دی سره دعوت مسله وا او دی د بصرا بادشاہ له نبی کریم علیه الصلاه والسلام د دویم کرته خطر علی غلې یو کرته علی غلې او د دحیه الکلبی په واسطه باندې چې دلته ورشه د هرقل بادشاہ سره بستا ملاقات وشي هغه به د ابو سفیان د محمد رسول الله باندې کې لست پوښتنه وکړو په حدیث بخاری کې راغلی چې هغه مخکې تفسیری ذکر شوی دی ملګری کمیږي او کنه غریبانان دی او څنګه نسب ولا دی مخکې شاده دا وکړي وا وغیرہ دا په دې لار باندې روانو راتلو حارث بن عمر الازدی
شرحبیل ابن عمر الغسانی په نامه باندې یو والیو د گرفتار کې وو عربي خو اکثر عرب هغه وخت کې نسوار شوی وو بادشاہ د نسوار وو د والین ټاکلی وو در محمد رسول الله د اساس ونی ولو حارث ابن عمر الازدی شرحبیل ابن عمر الغسانی اول یو سورج قیدی کې کوټه کې واچ د قید نور سره ویسو ملګری مسر او فوج د محمد رسول الله د ملګری د شو درو د شاده خانه چې بتوره باندې ور سره ته اته غرزو شهید کی زکه دا دی نه برداشت کوله چې د محمد ملګری واغره بده لا کوی ګرځي ګرځي علیه الصلاه والسلام جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا اطلاع ور شه د شیر حبیل ابن عمر الغسانی حارث ابن عمر الازدی ستا استاد قتل کی رسول الله ډی غیرتی شړیو ملګرو باندې بالکل د سر ختم ذل تیارو فوج مجاهدین راجم کړو تقریر ورته وکي وی ویلې وی په هیڅ یو قوم کې په هیڅ یو ملک دا مناسب نه دا وسم نه دا چې استاد یو قوم سره ډېره سخت دښمنی خو چې هغه سپیره واستاد سره راغه ته حق نه لري چې هغه وښني ام په مسلمانانو کې دا مسره ده ام په کافرانو کې موجوده حکومتونه کې دا کار دی د حارث ابن عمر الازدی وجلل د شرح حبیل ابن عمر الغسانی دریز در مجاهدین ور تشکیل ور دی چې بس روان شي وکره چې دا تشکیل ور برابر کې او ډیر عظیم اولی تشکیل سپینا جنډاو بیره ور کې ورته وی ویلې استاسو امیر وی هغه بو زید ابن حارثی در محمد رسول الله ډیر محبوب د نبی کریم علیه الصلاه والسلام تبنا چې زید ابن محمد به ورته ویلې دیو صحابی په قران کې نوم ذکر شوی نه شوی دا نه اده مخه تاریخ ذکر شوی او سیرت درشنه کې بے رسول اللہ ورته ویل کدا چرته شهید شو نو بے با جعفر داسس قومندانی او که جعفر سی چرته شهید شو نو بے عبد الله ابن رواحه اې دې خبر نه دا معلومه شو چې رسول الله ورته دا تعین وکړ کدا شهید شو نو بے دا او کدا شهید شو بے دا نو معنا دا چې دا وای ورته ثابت و چې دا به شهیدان کیږي او رسول الله به شکل چاله په میدان د جنگ کې درهم دعا وکړ چې الله دې په بلانی باندې رحم وکړي هغه هم شهید کړو لکه د عمرو بن عقبه بارک کله چې د خیبر په طرف باندې ورته غ شیرونه ویلې اللهم لولا انت ما اهتدينا الله کته نه ونه موږ بسم الله ولا نه ونه موږ منځونه کړې ونه موږ روشيني ولې وی رسول الله ملګرو ته پوښتنه کوي لکه دا شاعر څوک وي دا عمرو بن عقبه وی الله دې په باندې رحم وکړي ملګرو ورته ویل یا رسول الله دا خو شهید کیږي تر خبر څنګه ورته زړه وکړه اما خو چې به شهید او د سیرت په کتابونو کې دا راغلی چې مخکې کتابونو کې دا مسله لیکلې و تورات او بل نور کې چې کله د نبی د خوانی او امیر متعین کړي چې کدا شهید شونه به دا او کدا شهید شونه به کسل کسان ودا تاسو له متعین کې د دریم د دې خبرې ده چې دا سل وړه شهیدان کې ذکر رسول الله چې کوم خبره کړو په وحي ملګرو دماغ په دې خبره باندې اخلاص کړو چې اولنې قومندان صاحب زید بن حارثه دا چې کله شهید شي به جعفر دا چې کله به شهید شي عبد الله بن رواحه او نور قومندان ورکړي ورځي ودا قومندان چې کله ورکړو د سپین بیرغ سره او قوا ور روان شو جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته وصیتونه وکړل یو ولنې وصیت ورته دا وکړي چې تاسو به اول دشمن له دعوت ورکړي ک اسلام روړ په بها ک چیرته نه نو به وسره اعلان د جنگ اختیار کړي دعوت دا منه چې وسله ودا خبره او منه کوي منه لکتر کوي نه منه به جنگ دی دا اوس موږ اوسه وعزونه دي ډیر دعوت نشي ویلې دعوت دا منه چې دغه ترشه ورسه اسلامي حکومتي چې کله هغه تعالی خبره وکي واغې تا و نه منل نو ایس به تعالی گزار درکې وز مونږ وعظ دی کبه دی جمعه کې چرته تقریر کیږي او کچرته ببل ځای کې تقریر کیږي خبره وکي چې الله رسول دې شي ویلې دي کچا او منل لفظ حق و نه منل بس خپل کار وکي نو مونږ هم د قوس و علی کر بلاغ وارین له حساب امام اهل سنت والجماعت امام اهل سنت والجماعت احمد ابن حنبل فرمایي وی چې کله یو سړی په بدعت کې واقعي تور د دشي وای چې سنت طریقه دادا کوي منه له خطر کا کوي منه له سغاړه خلاص شو به ورته ویل چې دغه تاسو کله د جنگ لور داخلي گئی د الله په نامه باندې شروع کوي بسم الله دې ته ویل شي د ملګرو تربيت جهاد واسه دې نه شو چې شو کو غړل راواش وا چې په کوم طرف باندې مجاهد روان شو لاړ دي شي نه مخ کې د جګړې نه د ملګرو ځین سازي به کوي تربيت به کوي راغی نه به ورسه میدان د جنگ لا بوزي دریم اور دویلی ویچ ګور اقه سړی به تاسو وژن چې هغه تاسو سره بجګړه کې اختره حربي او سلوري مور ته خبر وکړل وی مقصد د جهاد په پیژنه چې خالص د الله رضا په بل نه باندې بجنګي غیرا پنځه مور ته ویل چې ګور سنانه بنو واش نه
مگر کتر شو دا پا جنگ که دخیر و بیرقی جدا صورت شپاگه می ارتوی چلکه ما شما منو واجنه اوه می ارتوی لی بوداگان اسپنگیری منو واجنه او توی می ارتو دا خبر اکرا اک راحب شاقه پیوزه که ناس اخپل زان لا یو دیوی لگه ولی دا اللہ بندگی کئی بزرگ ده بزرگ نی بدی که کار دیشه اسلامی خلافت سنگ راش و سنگ رانش اسلامی نظام سنگ راش و سنگ رانشی دا دیو وجن تاسو دا تاریخ او گوری محمد رسول اللہ چه سمر ملگیری قماندران مقرر کردی اگه دا جنگ پا تکتیک باری پویا ہوا ای چیرتی همه سندی مقرر کردی چلی کردی سوائیب لدیر خد درس یاد دی او دا بس سوائیب دیر نوافیل کئی او دا دیر ذکرو نکئی دی خلق خپل زیده د مدارس خپل زیره او د بل سره خپل زیره خو لیکن میدان د جنگ له بده شي سړی وړاندې کوي چې هغه په تکتیک او جګړه باندې پويږي چې څنګه ملګری بچ کو څنګه په دشمن باندې ورش او نه هم ورته چې دوکه منه کوي لسم ورته تغییر به وشي نه ور کوي یو لسم دا منه ونی بلډینګ تعمیرات دا منه لوي تخریب وي بینا لیکن کله محمد رسول الله دې جواز مسله ور کړی دغه باندې قریزه او بشلاړو که دشمن تسمین ور کوله بیره به شونه راړنګ کړه کورونه دې ورته ور را خراب نه دا به جدا صورت دی لیکن مقصد جهاد پیژندل پکار دی چې د الله پس مکه باندې الله قانون نافذ دل کبدی کې به چې د انو شي نه ګډ ور شو هغه به جدا صورت ودا خبره ورته وکړه مجاهدین روان شو خو چې کله روانې دل جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره د ملګرو تر سنیت الوداع پر وسره خدای په معنی دراغه مجاهدین څنګه الله لم دې قیمتي ری او زمو محمد رسول الله لم دې قیمتي و دجه پر رالل دل د شکل رالل او د فراق مسده چې مجاهدین وسره رواني کې پاغه طرف درې زره قواوی او رسول الله سره د بازي ملګرو هغه دې خو رواني کې دنو لري صح حالات دي ډېر سخت دعاګانې مرته وکړي الله رب العزت دې تاسو غانمین راو ګرځي او الله مسالم راو ګرځوا رب العالمین ساجد دشمن له ذلت او ماتي ورکی ودا مسله شکل ورته وکړه جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام شکل را روان شو نو په دې وخت کې عبد الله ابن رواحه د سترګو نو وکړه پژړاش ملګرو ورته ویل یا عبد الله ولې ته ژاړې وېسمه په صد الله باندې قسمی لیکن مخې دې خبرې نه چې در سترګ نو کې روانې شو خبره وکړه لیکن اسال الرحمن مغفرة و ضربا وېزه دې مهربان الله نه د دې خبرې سوال کوم چې الله دې مالا بخنه وکي او زه دې مهربان الله نه دې خبرې سوال کوم چې الله دې مالا شهادت راکې او قوي ضربا چې دې ضربا مال دشمن راکې جسمانه ډېرې ونی وبېږي او زه په ځکه ته په نشم او خلف دې لار باندې تیریږي به دا خبره وکړي چې دا حق مجاهد او غازی قبر دی دا الله نه سوال وکړو دي صحابه ورته چې عبد الله ته ولې ژاړي وېزما نه فزاد د الله قسم چې مالا ژړه په دې مناسبت باندې نه راځي چې دنیا سره مینه نه ده ژړه مالا په دې مناسبت باندې نه راځي چې تاسو سره جدای راځي ژړه مالا په دې خبره باندې راغله چې قران کریم کې یو آیات ته رب العالمین فرمایي و ان منکم نشتر اتسو په تاسو کې مگر دا به جهنم لور داخلي کی وې کچر ته موږ ور داخل شونې به دا معلومات باندې نه کیږي زبته اوزم کو بنوسه دي خبره مالا ژړه راوسته د محمد رسول الله د ملګرو ټول توجه په آخرت و د شریعت کتابونو کې دا راځي یو ورځ به د خپل سر د خپل زنانه په دیږي کې خوده او دستور غني وښ کلاړي د ښځې مو ژړل عبد الله میرا واحد زنانه ویل شي ولې ژړې یا زوجه ته اسما خزي وستاد وښ د وژن اسمانه مو کلاړي وې مال وښ په دې خبره باندې رالې چې قران کې الله یو آیات فرمایي و ان منکم نشتر ایتو پتاسو کې انسانانو مگر خمه خدي جهنم نه ورته داخلي کی او ما سره دایره پیدا شو چې عبد الله ابن رواحه کله ور داخل شي آیا دا به به بار اوجه کو بنو شي وې شکر دا شهید کیږي او په میدان د جنگ کې د موته غزا کې ودا لګيږي به هم دستور غنو خلاړي ملګر ورته وې چې عبد الله ابن رواحه ته ولې ژاړې وې قسم په الله چې مال ژړا په دې خبره باندې رااله چې کله سه جنت جهنم له ور داخل شم به به اوزم کو نو سمو چې دا رسول رب العالمین فرمایي اې څو پتا شو کې نشم غري واره مخه مخه ورسي التبه ور داخليږي دا به وسنه مسره له عمل ان جهنم جزبه جهنم را کون څنګه داخلي یو څنګه او هغه جهنم رسول الله فرمایي چې زر کاله غور بل یو کیفیت زر کاله به بل شو بل کیفیت او زر کاله شي به بل شو بل کیفیت نبی کریم علیه السلام فرمایي چې شړي په دنیا کې ډېر خشون تیر کړي او دی جهنم له ورول وي دا به تاسو ته پوښوږي چې دا ور والا آیا تاسو چرته په دنیا کې لزت او خون تیر کړي نو دا به وي جلا وې کچرته شړي دی ور له ورو ورځي او رب العالمین ورته وي چې یا ور والا که دنیا ما په ها چرته رسول ضرور شي آیا مال به راکې دې خبر نه چې جهنم نه بچي وي او الله تعالی سره سره نه رسول الله فرمایي وې که د اسمان د سره چرته وسونه روان شي نو ما زګر بر اوره شيږي کلونه کلونه به یو سړی مزل کې د جهنم په دستر کې شروع ورځيږي لاندې بر شيږي دومره شوور قرطبي تذکرې کې لیکلي عمر سے بدا ویلې وي به خډېر شوور دې دې جهنم گرمای شوړي سخت دي او زموږ رب العالمین غوسه ډېر سخت را
رسول الله فرمای یو یو غاک وې دی جهنمی دومره لکه دوه غر او کو دوګیر یو طرف نه دی جهنمی سره مزل کې درو ورځې پورې مزل کې لیکن دی بل طرف لبر شي ګنا نبی کریم علیه السلام فرمای وې دالاند شونډه به عمل رسې درې بار نه شونډه به دې سر لختلی او حسن بصری فرمای چې دا هر جهنمی سرمن به اوی سره کر دروزه ورځې سوځي او به به جوړي الله او به سوځي به به جوړي سوال زمنګ الله خو بده باندې قادر چم دی وسرمن پر خودل ونه بار بار ولې سوځي یو وجه علماء دا لیکلی دا چې الله رب العزت موږ خپل طاقت خي دوی موږ علماء دا ذکر کړی دا چې کله دا بدن سرمن نری شي نو دا به سخت درد لري د دې وجنه دی خلق له د یو پرسه خو یو پرسه باندې ځه باندې بدن انسان داشه به بار راوتی اې دې خلق خوراك بني قران کریم بر العالمین فرمایي مگر غسلین د جهنمانو دا وینې زوی څخه بدن نو ډکه نتیجې ودا وي طلب د ابو بوکی رسول الله فرمایي دوه په کندولنه کې ورته اوبر اورل شي چکله دې مخ لورته نږدې کړې شي د مخ دا سرمن به راولي شو بر سر به ورته واړي د خاص اندامې د کور تلوي نه به ارس باروش مگر روسه قران کریم رب العالمین فرمایي ثم ننجي به ومن نجات الذين امنوا اغ خلق له شاغي ایمان دار دي الله نه يري تقوا بارک موږ دا ویلو به ځای خبر نه کول چې په کوم ځای کې موږ الله خپګي ګل تاسو نه کول چې کوم ځای باندې خوشالي ګا غل سره رسول د مؤمنانو قدر کول په ګناه باندې اصرار نه کول په نیکی باندې دوکه کېدل نه دا تم ساتل چې ما عمل به الله قبول کړي دایره پیدا کول چې اسنه الله را رد نکي د قران او سنت تابعداري هغه کار باندې چې الله خپګي ګل نه وړاندې کېدل د مباحات نزان ساتل الله سره مینا د الله بندگی کول د رب العالمین د بندگانو سره مینا دوله اقش انتخابول چې هغه په خوشحالي د حرام نزان ساتل د طاغوت نزان ساتل او ذکر د رب العالمین کول د محمد رسول الله په نقشه باندې روانې دل دنیا شاره غرزول د الله بندگی له لبیک ویله د بی وفای نزان ساتل او هغه مرتبه تاسو درشنه کې بار بار بیان شوی دی اوله مرتبه اسلام دا چې د کفر او شرک نه جوړی دا قشند ګناه نه جوړی د اشتباهي شین نه ځان ساتل د مباحات نه ځان ساتل د زړه د الله نه په بل طرف نه روان اول څنګه په انسان کې دا تقوا راشي دا خبره مخکې بیان شوی و د الله د نعمتو سوچ په دنیا کې او د قشم په آخرت کې د الله د عذاب نه په دنیا کې او په آخرت کې د قیامت حساب را یادول د رب العالمین حیا علم د قران او سنت د الله د نعمتو شکریا د الله فضل او رحمه قوي ایمان تقوا والا رسول الله فرمایي باز دې انسانان دي چې خبره بجلی غونې تیریږي او باز به داسونو غوندې او باز پیدل او باز انسانان به شي شغله کب منډه چوي او باز به کو ناټو باندې روان دي او کله شي انسان ور داخل کړي شي اقن دمونه بس وسېږي نه شي باغې باندې سجده لګې دي دی وجنه مال شاله لاله دا خبره چې کله وکړه د رسول الله ملګری روان شو شپغم چې کله روان شو نو معنا لاخله ورشه شي دا په شام کې نشي د علاقه د نبی کریم علیه السلام ملګری ډیرو خیر خلک دي صحابه کرام دی هغه استخبارات او رسول الله ملګری له اطلاع راوړل زید ابن حارثه له ته خبر نه وینا وی یو لک فوج دشمن را وسته لري یو لک د هرقل بادشاہ را وسته یو لک دا دوه لک فوجین راغلي دی په دې خو درې زره مجاهدین دي چې د یو مجاهد په سر باندې شپږ پته کسان را ورسېدل دې سره وسته کوي تاسو فوري قومندانان خپل کینس ستر غبانه او شوره شروع کړه چې وسته چل کول پکاره دي دره یو دوه خبرې پېښ شوې دا خبره به کې چمپیشن کې چاله کې جنگ نه کوي تیک تکو باز ملګرو دا ویلې وې په دې چې موږ پاتې کېږو محمد رسول الله خلق لیګو چې هغه موږ له نور کومک را ولېږي چې درې زره کسان او دوه کسان دا خو ګور ډېر ګران کار دی دا سر نشي کېدلې دویم جماعت دې شي ویلې وې موږ رسول الله را لېګلې او مقصد زمونږ شهادت دی بس موږ رسول الله د امر مطابقه دا دوه کې فوجي مقابله لوردان کوي کېږي به هغه شي موږ الله وغواړي پیسره باندې خبر باندې اوښو او په دې مقام کې عبد الله بن رواحه ډیر شیرونه ویل خلک به ګرته عشق را چې مقصد زمون شهادت دی او رسول الله په امر باندې راغلی وو او دې ځکه باندې موږ لنن جنت الله نصیب کړي او دا به کوي او به ورته سمې سونه ذکر کړي چې په بدر کې څومره کم خلک وي لیکن څنګه الله کوم کړه ویل کړه تک الله به ګور موږ کوم کړه لېږي حنین کړه لېګل او په بل ذکر لېګل او ملګرو پروګرام په دې باندې برابر کړي چې بس خامخ موږ جګړې لورځو پاتې کی ګنا د نبی کریم علیه السلام د ملګرو ایمان نړۍ قوي وو قوی ایمان چې کله بچا کې موجودی هغه به دشمن نه یریږي نه اې دی وجنه تاسو د دنیا غیر مسلم وګورئ څومره طاقتونه امکانات سره دي ولی په بل طرف باندې ضعفا مجاهدین دي خو لیکن ایمانونه قوی دي ایسه دغه دشمن نه لاندې کړي هغه الله په غالب کړی دي داس موږ د الله سنت او عادت دي او د شي ایمان سړي له کله نصیب کیږي
چې هغه قوي ایمان والا خاون چې هغه دشمن به متاثر نه شي سبب یې وردانګي علماء د غیر پرشل وجه ذکر کړی اجمالی د الله په مخلوقاتو کې اول سوچ کول دویم د قشن د قران کریم کې سوچ دریم د الله په نومونو کې سوچ څلورم د رب العالمین نه ذکر پنځم د هغه دعا وکړل شپږم د محمد رسول الله تابعداري وم کې څه اخلاق اتم د نبی کریم علیه الصلاه والسلام معجزات پیژندل نهم د رسول الله شخصیت پیژندل لسم د اسلام د دین محاسن پیژندل یو لسم د هر کیسه کفر او شر نه جدایي دو لسم رب العالمین له وخت ورکول دیر لسم د علماء سره کې نسله څوار لسم علم د قران او سنت پین لسم د ادب نه کار اخسل شپاړسم عمل د الله لپاره کول ول لسم هغه کار انتخابول چې په کوم باندې د مؤمنانو لپاره حق شې انتخابول چې ځان له سړې غواړي اته لسم د هغه کار نه جدا کېدل چې تا د رب العالمین نه جدا کوي نو لسم جهاد او شرم عمل صالح دا شل کارونه رسول الله بدی ملګری کوونه فیصله بدی وشو چې بس میدان لدا انګللی یو چې شهید هم په کدا وشو چې کله قوای ور روان شوي نو په یو تر باندې د دشمن قوای واړول او په دې بل جانب باندې د محمد رسول الله دا دریزره مجاهدین شاسواران په دې کې و وې چې کله دا واړول تقریبا په دې ځای کې زید بن حارثه هغه چې امیرو سخت ترغیبات ورکړه د دشمن دولکه فوج په دې کې 50 زره اسونه و ته سوچ کوا دی خو درې زره مجاهدین دی هغه خو دولکه فوج دی او هغه صرف 50 زره اسونه را وشتي دی یو یو از د سولکه ټانګ ته 50 زره ټانګونه په یو کار باندې ورغور ځو چیرته باغ ټینګ شي لیکن رسول الله ملګری رسول الله ملګری و هغه د محمد رسول الله په لاس باندې تربیه شوی خلق و تر دې پورې د محمد بن مسلمه بارک عمر بن الخطاب فرمای رضی الله تعالی عنه وی محمد بن مسلمه د انسان د زر کفار ته یو خو غرزو دا ورته ځان له غرزو دا په دې زر واړ باندې غالیبی کی د مغیره رضی الله بارک دار ازي ودا په یو کار کې تاسو قیدی کوي او د خار څلور دروازې لري په هر دروازه کې څوکیدار مقرر کړي لیکن تک مغیره تر وځو دشمن مر باندې پوي نه رسول الله یو مجاهد فوجي انسانو قهرمانو نو زکه دغه ملګری نشه د کرشه سواران بدر و نزیر ابن حارثه سخت ترغیب ورکړي چې بده کې شپم را له دعاګانې مو وختلې د صبر تلقینې مور کې او د جهاد او د جنت او د ټولې تذکرې بګه وکړي او تهجد کې ډېر دعاګانې وکړي او تهجد لشي انسان کله روچې شو دعاګانې وګړي دا به کومې بيږي چې خدای رسول الله ملګرو په سر وخت کې حمله کوله یو دشمن په غفلت کې بل مسلمانان په دې تهجد کې دعاګانې وغړي او دا خبره مخکې ویل شوې و چې انسان متحجد راو شي دیږي په دې شرط چې وختي ود کیږي قیلولکې د ماسپکین منځنه مخ کې خاص کر د سورې کاف د ورسنی ایتونه و چې کله ود کیږي وختي ود کیدل او د ګنا نه ځان ساتل د دنیا په کارونو کې ځان ډیر نه مصرفول ډیر خوراک او شکاک نه کول د مؤمنانو سره کینین لر د اخرت سوچ اقا ایتونه او حدیث کتل چې پای کې قیام الله پر ترغیبی د رسول الله د ملګرو سیرت کتل په ځمانه مالی جرمانه و غیره د مقرره ول د زیات جما و غیره ځان ساتل وې شکره دا خبره وشو زید بن حارثه و هغه ملګری ځان سره تیار کړ او په دشمن باندې سر وخت کې بریده عملیات شروع کړ یو خدای ورکه فوجین او بل خدای سره مجاهدین او بریده د ملګرو د خوانه کې رسول الله ملګرو زید بن حارثه امیرو د رسول الله سره ډیر انتیجه تمنه وا وې کله چې دا ورته تشکیل کړ ور باندې چې په دشمن باندې عملیات وکړو سر نه جګړه ونه کته امر مقام پورې نه کته شروع وا دشمن یو قسم ته تعجب مو کې ویل کدا لګه کی غو نه خلق دی دا وسره غلیز مونږ د دولک فوجونو مقابله کوي صدګان وې دومره سخت جګړه وکړه چې دشمن له سخت تلفات پکې ورکړه په دې کې به د نبی کریم علیه الصلاة والسلام ټول مرګ تقریبا دول شهیدان شبیر درې پکې لوی قومندانان سره نورم شهیدان دي وې شکل دا سخت ما دی شکست غلا ورکړه وې چې ماکه ماکم کې دوه په خپل آسمانه سورو وې دومره سخت گزارونه د نزور باندې وشول چې حتی تا به دا ګمان کو چې په دې نزور باندې بالکل زیاده ابن حارثه وسو زیدو چې کله وسو زیدو ور واخ سره پرې وته ایستدا شي ان لله و انا الیه راجعون وې چې کله دا شي شنو د جنگ بیرغ جعفر رضی الله عنه کې ونیو بیرغ به شکل پرې وته بس ماته وا اېدره شاده نور چې کله هغه واخ سبې شو جګړه شروع شو تر ماکه پوری بل ورځ به سر جګړه شروع کړ تر ماکام پورې څنګه مت شپې جنگ نه کیرو بلکې دمه کوله به جنگ شروع شو تر ماکام پورې خو تقریبا 15 ورځې دا جنگ شروع په انځم اورس باندې وی چې کله دشمن ور باندې گزارو کړه دا جنډه نیولې په دلاسې هیڅ دلاسې کیوالو وی به په دې بل لاس باندې دا جنډه ونیولې وی دین کیوالو به دا ډول لسنه دي جنډه نه تاو کړه دا کوم چې څنګه لګي پاتې ودا سوچ کوي چې در رسول الله د ملګری زنه شاخره صحابه کرام څنګه په دنیا کې رب العالمین دوله اعلان د جنت او درزانه کې جزاء تاسو درځي ما
او دا اهل سنت والجماعت اتفاقی پی صلی اللہ دا محمد رسول اللہ جی سمر ملگری دی دا ابو بکر نیولی تر وحشتی رضی اللہ عنہ پوری دا طول نس رب العالمین راجی دی او طول دا جنت والا دی او وینم تی روانا وی پا دی وقت کی نسترانی دا شار خوانا راغ جعفر سے بیوشی کلا پا دی سر بانی والی دو پڑا کئی کی او دا اقل سڑی دی چی دا رسول اللہ دا ترزوی دی او دا اخلاق و شکل دا محمد رسول اللہ سر برابر دی تقریبا دا در درش کلو پا عمر باندی ہو او چی کلا میدان دا جنگ لراکتا کی دو خپل اسی مو وجنو وی اغیب دا ایدو چکسی رایا وا کینی پا دیش وقت کی بایدار سڑی خپل اس وغیره اونو وجنی خو مشتاید کلو بی خطا حق لورسی کیو کلا سنگا او مقصد دا جعفر سے پا کی داو چیز ما پا طبیعت کی دا خبر پیدام نشی چی گورت تیکتا و کزکا از دی وجنی دی جنگ بکیو تر آخر سلگی پوری با جگڑا کئی وی چی کلا دا پریو تو نو عبدالله ابن عمر فرمایي چې زم بده کې او خالد سیف دی وغیرہ دا ملګری مو ابو رافی دی وی د میدان د جنگ شکل موږ دا بار ویل تقریبا 50 یا 90 زخمونه او ټپونه په دې کې لګیدلی وو او ټول مخامخ یو د نن په کې چې تر شاره خان راغلی نه وو نیزه په کې لګیدلی وو غش په کې لګیدلی وو توري په کې لګیدلی وو وی دا د میدان د جنگ نه شه بار ویش په دې وخت کې جنډه شو عبدالله ابن رواحه واخستا خود شکر جھنڈا واقس رو پدی وقت کی دالک پدی زڑکی سے تردد ہوندے را انسان دی زڑکی دا خبر حالا شلک دا خطول ملگری شہیدان شو اغم شہید شو دام شہید شو سبی کی گی خو لیکن در رسول اللہ ملگری ناشرا خلقو دی خپل زن لے ترغیبات ورکڑا یا عبداللہ ابن رواحہ جنت گور دل تراغلی دی و شہادت دی و در رسول اللہ امر دی زمان در رب العالمین رضا رات سنگتی ورسا کی گی وی دی خپل زن لے خپل غیرت وروا چو نوری دم جھنڈا لازکی واقس و روان شو جنگ شروع شو وی چکل جنگ شروع شو عبداللہ ابن رواحہ شہید شو ویدام شکل شهید شو جنده پری وتا اب رافی سے فرمای وی قسم پر اللہ چې دا ټول ملګری خوارش شو ځکه شکاس ګڼ شو په ملګرو جنده چې پری وتا بس ماتي وی په دې وخت کې ثابت البدری وی حتا تر دې پورې ابو رافی سے فرمای چې دو ملګری ما په یوه ځونه لیدل دومره تی پت تی پرک شو وی ثابت البدری شکل دا جنده روا خسر ملګری ورته بیرته راځم شو خواله وی ویل چې ونه شي دا جنده ملګر ورته چل کتا جان لاس کې نیولې د خوستا سره دی وکنه وینا ما په دینت باندې نظر اخیستې دا په زرات سره خلک مکر په دینت باندې اخیستې دا چې ملګری دا تیک نه بچ شي او د خالد بن ولید په د پاره میدان اخیستې دا خالد بن ولید په دې وخت راغی هغه چې شون شراب نه کړ شي دا بس وره کا متشری تی ونی ولا دلیل په دې باندې چې د امیر د جبهه خبره وته مانی چې کله تاره چا سره بیعت وکي او په میدان د جنگ کې دا هر خبره وته به مانی د شریعت برابر او لیکن کچیر ته میدان د جنگ کې نه وي دا به پتہ مند باندې نه شکل نشي لګولې چې ته بس ما په ګروپ کې جنگي ګورې بل ګروپ سره باندې جنگيږي زما سره به عملیات ولزي او بل سره باندې دي کې بالکل به تار اختیار شته مگر میدان د جنگ کې چې کله به تور مثال لاندې وته دشمن مجاهدین به چې دي امیر تعالی څخه خبره کوله ما خبره به تمانه لکه خالص سره ثابت البدر خبره شو مانه لا خود جنگ نشي حرکت شوي او په دې مقام کې بل ځای کې یو جنگ جوړېدو بل ځای کې یو تشکیل کېدل او ته نور ملګرو سره لاړې دی امیر کتاب نه چی ترازونه کول دی ترازونه به زید دی غلط دی په خپل ځمانه برابر نه دی وېد شکل دار اواخستا دا جندا او وېد را ول انور عائشه رضی الله عنها فرمای جنگ شروف ډیر انتهی سخت وې نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خپل ملګری ټول راجمع کړه وې دا حالت ورته الله په وحی باندې بیانو ملګری چې کله راجمع کړه ورته وی ویل وې د موته حالت تاسو ذکر کوم او رسول الله په دې مخ باندې وې دا خفګان معلومېدو سترګونه وکه روانې وي وی ویل وی د جنگ بیرغ شو د زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه سره وی د سر نه مقام پورې جګړه وشو هغه شي به د جنگ بیرغ شو جعفر رضی الله عنه په لاس کې ونیو 15 ورځې جګړه وشو هغه شي دریم د جنگ بیرغ شو وی د عبد الله ابن رواحه په لاس کې واخو د رسول الله سترګونه مخ روانې وي ځکه جعفر څه ورته ډیر ګرانو ډیر کاکا بچې مو یو رس چاورتی ویلی یا رسول اللہ جعفر سے براغی وی دمرا پتا دے منی رامن ڈکڑا مخیل ورق غاڑ تے واقس دا لنگ مبارک ام نشانہ پریو تو غاڑ تے واقس و رسترگو نڈی دین تے ایجے تی وخ کلاڑے ملگر لے لے واللہ قسم پا اللہ مال معلومات نکی گے جزر خیبر پا پتہ بان خوش آلے کد جعفر پر اطلالو مان لی او دنبی کریم علیہ السلام سر شکل اخلاق وغیرہ ارس برابر وی عبداللہ ابن رواحہ شہید عبداللہ ابن رواحہ بے جنڈل اس کے واقس نور غلیش صحابه فرمایي وي موږ په دې وخت کې ورخطا شو ما خیر نشه عبد الله ابن رواحه لکه چې چل کړي دي وي سکوت یو کې وکي لګ ورسته به ویلې وي هغه به شي شهید شو وس ودا جندا در رب العالمین د تور نه وی توري پلاس کې نه ولید خالد ابن ولید او سخت مار کړو دشمنو د مجاهدینو ما بین کې روانه ده عائشه رضی الله عنها فرمایي وي په دې وخت کې رسول الله دا خبره کوله او سړی راغی ورته ویل یا رسول الله د جعفر سب زنانه خو ډیره سخت جاړي چې زمنګ خپل ورور شي خاوند هم شي بچي جاړي
وی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویلی چې زمانه کا وی به راغه به ورته یا رسول الله کو سخت جاړي وی زمانه کا دریم کړه دی ورته یا رسول الله کو سخت جاړي پیغمبر علیہ السلام ورته خاور راواله په دی خلک وروا شو عائشہ به فرمایي وی ما سخت خیر او کړی دی شل لږه سم خبره نه پويږي پر دې کارونه کې تاسو دا کار شروع کړی خو چې یو کړ دې ته چې منه کا چې منه نشو غره کینا دلیل په دې باندې چې کله سړی مړ شي واغه داخله منه کړی نه دې خبر نشي ما باندې مشاړې دل غره به قبر عذاب ورکې دي شي ملک ورته وي ترشته هم دسی او د قبر عذاب لپاره مخکې اسباب ویل شي و ته چې میته نه ځان نه ساتل او چغلي کول او شرک کول او کفر کول د مور پلار نه فرمانی منځ رسه کول او منځ نه کول او زکات نه ورکول قول بغیر د عمل نه خاص کر مخه مخه عیب لگا ولا پوشه چا عیب لگا ولا زنا کا ولا عمل د قوم لوت کا ولا د صحابه رضی بد ویلا په قبرستان باندې میتیز کا ولا مسلمانانو نبی جه ټیک شنو خاص روزه رټین نه مخه ماته ولا خاص کر اقز نه نه چا غر بچینه پي منه کی او د قبر د عذاب د بچ کېدو علاج ذکر کړی شو یو تبارک الذی ویلا شهادت خاص کر دعاګانی درود صدقه د مسلمانانو دعاګانی جنازه وغیرہ سنو ډیر شنو ویلې شو یو عائشہ جلن ها فرمائی وی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ویلی قسم پا اللہ ویچی جعفر سے او زید ابن حارسہ او دقشن عبداللہ ابن رواحہ وی ادری والا مولد پا جنت کی ناسو زید ابن ثابتم بدی حارسہ بدی کٹ کی ناسو جعفر رضی اللہ عنہ سر بدی خواہ کی کٹ کی ناسو او دا عبداللہ ابن رواحہ دا کٹ لگی دون جدا کو گوالے پکی کو گوالے دا مانا چی اخو بلکل لگ جدا ہو یا دا مانا چی کل دا پا اغا وقت کی دا تور میدان دا جنگ کی دا جنڈا واخستا جگڑا وکم کو نکم دیزلے کے لگ ذرا تردود را غیدی غی عمل دا وجنے بدی کٹ کی لگ کو گوالے دے خو اللہ جنت لور داخل کی دلیل لے پا دی مانی چی میدان دا جنگ لے مجاہد وردائیں گی پا دی وقت کی دا غد نیک برابر اللہ پیسا لگے کہ اسڑے بالکل پا شہامت بانی ورود آئیں گی چی دا اللہ رضا و شہادت ادھو دیر اوچت بلڈنگو نے بھئی تردی پر روایت کی راگری دیکھے انسان ورد چرت گوری بیدا خولی بیرا پریوز او قبل سره په مزدلی باندې جګړه کې واقع شو واقع به شي چې اغلب هم الله جنت کې بلډینګونه وغیرہ ورکه خلک زرا کمزوري او به ویلي وی جعفر رضی الله عنه د ادوال اسونه شهیدان شو الله ورته دوی یقوت وزري ورکړي دي وی اوس په جنت کې زګور مچا لوزي را لوزي جعفر تیار مرته وي زکه د الوزي را لوزي زل جناحین مرته وي زکه د وزري دي دلیل په دې باندې چې کوم شه رب العالمین لپاره ورکه امه قشه بتال الله درکې دول اسونه د الله لپاره ورکړه الله ورته دول اسونه ورکړه ته د الله لپاره ګناه پرې د الله تعالی کې ایواز درکې دا د الله قانون او سنت دی ویج خالد بن ولید شکار وکړي چې کله جنډا لاس کې واخستا ناشنا په تکتیک او په جنگ باندې پوهه شړې او ډیر اوچت حتی که په اسمانه بچرته سورو اعلان د خالد بن ولید اپکي لګي دومره دنګمو او د عمر رضی الله عنه زولې و دا کی طرح مجاہدین چپ طرف لواڑ ولا چپ طرف مجاہدین کی طرف لواڑ ولا مخ کی ورس تک ورس مخ کی کڑا دی جنڈی بیرا گونے کیم تغیر و ترمیم ہوکی دش پیتو نے اصل چا سواران و اگولی ویلی وی لس لس کسان د مدینی طرف باندې په بدش خاور باندې په علاقه باندې برازی چا غ خاور ډیر لري گرد کی گرد اور چکل موږ د سار وخت کې په دشمن باندې حمله کوو نو تاسو بالا اول لس سواران راشه د تکبیر आवाजونه بوکه چې الله اکبر دوړي بجوړیش بے بلس کسا ورس طرح شی بے بوچ اللہ اکبر او دوڑی بجوڑیش وی کلش میدان دا جنگی سر لاندی واتا لس کسا نال اللہ اکبری ویلی بے لس کسا نور شا سواران دالو بے لس کسا نور خواد تا ترش پیتو یا سلو پورے کسا نور سید دشمن بانی استا رو براغی وی قسم پا اللہ دا مدینی نور قواه ویرالی او دور تولیش دا مدینی طرف نبلگ راشی لگران دیر سلار شید دشمن چې په دې وخت کې ماتیو خړه نو خالد بن ولید فرمایي وی ما په دوړ لاسونو باندې تورې استعمال ولا ویز ما په لاس کې تقریبا حدیث بخاری کې راځي اته تورې ماته شوې ته سوچ کوا دا تورې چې انسان برکه کریم باندې ماتی کې د څومره زور مغواړي او به خالد بن ولید غون انسان چې په اس باندې ناس یلاندې پکې لګي او قوی وی اخر کې د یمانی و تورا وا چې دا ملاس کې ونی ولا نه هم تور انده و چې داس ما په لاس کې وا دوبم په دوړ لاسونو باندې گزار کو د قشانه زبیر زله هم چې د محمد رسول الله د ترور بچو د ترور جو هغه هم دا کار کولو وی دشمن باندې شکل ماته ورغړا شو مخ کی شو مونږ ور یو ډیر خلک به کې مردار کړ مجاهدین تقریبا دول شهیدان شو درې به کې دا مشترام و چې زید ابن حارسه رضی الله تعالی عنه جعفر الطیار رضی الله تعالی عنه عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه انور مجاهدین منور به کې شهیدان شو قدوس به کې دا مشهور دشمن چې کله پوجي جله کدا خو مخ مجاهدین دی زید نه دی راغلی او مونږ دوله کې پوجي نو دشمن له ماته راکړه بیرته بشرا وګرځیدا جنگ کول او خالد ابن ولید اقوا ویل او سکول څومره خیر امر دی ام جنگ کې مجاهدین ساتي دا چې سر زوري د مجاهدین وځي کې خلک طلب کې شه دومره کسان شهیدان کړه یو خو تقدیر فکر شه لاندې واته جنگ هم کور سکول هم جنگ هم کور سکول حتی تر دې پورې چې خالد بن ولید تر مدینه منورې پر مجاهدین را وسته
وی چې راوستنه د مدینې منورې چې دا څومره زنانه وي دوی تیګ راواخه د خپل مجاهدین اور باندې وشته وی انتم الفرارون تاسو راکه چې دشمن راوتکتی تاسو له بالکل په مدینه کې ځین نشته تاسو را تختیدلی دومره غیرتی زنانه وی تر دې پورې صحابي کول نه نه وته یو بیبی د بیبیانو دی هغه وا او وی بل چې کول بالکل نه نه وته نشي ته رسول الله ته چې کړي ته څنګه بیرته را تختی رسول الله چې دې حالت ته خبر کې وی ویل ودا فرارون ندی بلکې دا کرارون دی دشمن لزان نشي ورسره کې وس به په حمله کوي و انا منهما او دې په ډله کې سمې ما تا رب العالمین په قهر باندې ککړ ندی بلکې دا تکتیق دی چې دا راغلی دی دوباره وس بیرته باغوي باندې حمله کوي ځان ورته تیارې لسم دا منه چې بده کې څو پیدا وروتلې یو پیدا پکې دار ودی چې درې زره مجاهدین دوه لکه فوجیان له ماته ورکړه الحمدلله او دشمن باندې سخرو بن راغله شو او هو د محمد سنگ مجاهدین دی علیه الصلاۃ والسلام درې زره کسان دوه لکه چې ماته نو په دې خلکو باندې اورو برابر وته دویم د خالد بن ولید تکتیک ته معلوم شو رضی الله تعالی عنہ سره آشنا سره دی تقریبا دا په سلو غزاګانو کې برخه اخیسته درې سو زخمونه دې په بدر باندې راغلي دی او دا خبره کړی دا چې رب العالمین دې هغه سترګو له خو بالکل انو ولي چې هغه د جنگ نه پاتې کیږي بدینت باندې زمان نشم حتی په دې خاص اندام باندې په دې جګړه کې لګیدلې دریم د محمد رسول الله د ملګرو شهامت ته معلوم شو او څلورم د محمد رسول الله د ملګرو تابعداري چې فوجین دي مجاهدین دي درې زره فوجین دي دوه لکه لیکن د رسول الله تابعداري د وجنه په دشمنه ورودانګل او ورسنه شو الله رب العزت دې دې صحابه کرام تابعداري موږ تاسو سره نصیب کړي الله رب العزت دې موږ تاسو د قران سره بشریته نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا رحمن الرحیم.